بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دے چې خبر خپل لیکچر سره بیا تاسو ته حاضر یو. زموږ لیکچر دی نن په ایل سی ایم بائی ڈویژن میتھڈ باندې، یعنی زوزاپی عقل بذریعہ تقسیم. په دې باندې خبر زموږ خبره کړوا، زیات تفصیل ته پسې بیا د تلو ضرورت امید لرم چې نه بی پوه شو بی په هغې باندې. خو د دې ایل سی ایم بائی ڈویژن میتھڈ یو سو سٹیپس دی چې هغه سٹیپس مونږ پالو کوو، ان شاء الله مونږ ته بیا څه مسله بنه، څه تکلیف به نه وي. په هغې کې سٹیپ ون دی چې رائټ د گیون نمبرز ان هاریزنټل لائن. مونږ ته چې دا کم عدد راکړی چې د دې ایل سی ایم معلوم کوي د ڈویژن میتھڈ باندې، نو وای دا په یو هاریزنټل لائن باندې لیکو. هغه سٹیپ ورسره مونږ پالو کوو هم، نو دا زموږ سره کوشچن دی، یو 42 دی، یو 48 دی، یو 56 دی. نو مونږ به یو لائن واخلو، دے تا ہاریزنٹل لائن ہوئی، دا پرتا لائن چیز دے تا ہاریزنٹل لائن ہوئی. یو 42 دے، بل لے 48 او بل لے 56. دا پا ہاریزنٹل لائن واخلو، کدا تا سب دا کامو پا زیر یبانی جدا کوئی او کا ڈیش پا کی ولی کئی، نو ہم با غلط نہیں، دوارا یو شانتی چی. صرف دا ڈیجٹس چیز چی دا نمبرز چیز دا دا یو بنی جدائی. سٹیپ 2 وہی چی ڈیوائڈ دیم بائی پرائم نمبرز، دا به په پرائم نمبر باندې ډیوائډ کوو. پرائم نمبر ویلی شي مفرد عدد ته، یعنی هیڅ عدد داسې عدد به ګورو چې هغه صحیح مفردی، چې د هغې صرف دوه فیکټرز دي چې په خپل ځان باندې تقسیم کیږي او په ون باندې ډیوائډ کیږي. ٹھیک شو. سٹیپ 3 وایي چې پټ د کوشن ډایرکټلی انډر د نمبر. دا د چې مونږ په کومه دلته کې په یو پرائم نمبر به دا مونږ تقسیمو، د دې نه چې کومه سر راځي، یعنی کوشنٹ چې ورته وایي. ٹھیک شو. هغه به د دې عدد لاندې لیکو، کومه کوشن چې د دې نه راځي هغه ابره دې لاندې، د دې نه چې کم راځي ابره دې لاندې لیکو، د دې نه چې کم راځي ابره دې لاندې لیکو. سټیپ 4 وایي چې کنټینیو د پروسیس آف سټیپ 2 اینڈ 3 انټل د کو پرائم. سټیپ 2 او سټیپ 3 مطلب دار چې دا دا په پرائم نمبر باندې تقسیم او دغه سې دا کومه کوشن چې راځي به لاندې لیکو، دا سلسله به د هغه وخته پورې جاري تر څو پورې چې د دینه کو پرائم رانه شي. کو پرائم چې کو پرائم تیر شي دا پورې به دا سلسله جاري. کو پرائم مطلب دا دی چې د دینه داسې عدد راشي چې هغه سیم ډیجټ مطلب یو شان انسبانی نه تقسیمیږي او مفردی، مطلب چې هغه داسې د ون نه علاوه داسې یو انسانی چې هغه درې واڼه هغه ټول څومره یي دوه درې هر څومره چې خو چې هغه د ون نه علاوه بله داسې انسانی چې هغه درې واڼه تقسیم کړي دې ته کو پرائم وایي. ٹھیک شو. راځو کوشچن لره، کوشچن حل کوو. دا مونږ په یو مفرد په یو پرائم نمبر باندې تقسیمو، داسې انسان مونږ ګورو چې هغه دا کوشش به کوو چې درې واڼه ډیوایډ کړي، که درې نه نو کم از کم چې دوه پکې ډیوایډ کړي. ښه، نو سب داسې به صحیح چې دا به تقسیم کړي، نو مونږ ته پته ده چې د دې اکایي سره ایون ده، نو په ټو باندې دا درې واڼه تقسیمیږي. ګورئ د ټو په ټو باندې 42 تقسیم وې، 4 پیاول تقسیم کوي نو دو دونی 4، اوس پی 1 تقسیم کوي په ټو باندې نو ایک دونه دونه، یا که مونږ وویلو دغه کې مختصر وایو چې 21 دونی 42، نو تاسو ته پته ده. ٹھیک ده. ښه، اوس 48 راخلو په ټو باندې تقسیم وو. ګوره اول 4 تقسیم کوي، دو دونی 4، او اوس پی 8 تقسیم کوي، دو چارې 8، یا 24 دونی 48. ښه، دغه شان 56، نو 56 پایپ راغلی په ټو باندې تقسیم کوي، دو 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 پاړې وایي 5 نه سیوانه شي، دو دونی 4، ایک دی پاتې شو چرته لاړو، چیل لاړو نو ستی جوړ شو 16 دی جوړ شو، دو اٹی 16، دو پاړې وایي 16 نه سیوانه شي، نو دو اٹی 16، 28 دونی 56 راځي. ښه، دا سټیپ وشو، همدغه سټیپ به دا داسې کنټینیو وي. اوس بیا داسې انسان مونږ ګورو چې دا درې واڼه ډیوایډ کړي، که درې واڼه نه دو پکې کم از کم ډیوایډ کړي، نو داسې څه دی چې هغه دا درې واڼه ډیوایډ کړي، نو دا دو پکې په ټو باندې کیږي. ګورئ دا 21 په 4 نه تقسیمیږي، پر دو باندې نه تقسیمیږي، په 3 تقسیمیږي خو په دو نه تقسیمیږي، نو دا 21 په خپل ځای کې راکوس کړو، دا پر دو باندې تقسیمیږي، دو ایک دو دو دونی 4، دا هم په دو تقسیمیږي، دو ایک دو دو چارې 8، یا 14 دونی 28. دغه شان اوس ورته وګورئ، اوس بیا پسې کیږي، دا دو پکې بیا په دو کیږي، نو 21 په خپل ځای، او دې ته ګورئ دو چکی 12، او دا پسې کیږي 2 ستی 14. اوس 7 خو نه تقسیمیږي، خو 6 او 21 په 3 باندې تقسیمیږي، 7 خو صرف په 7 او په 1 تقسیمیږي، نو 3 پاړې به وایي چې 21 نه سیوانه شو، 3 ستا 21،
د تین پاړه وای چې نه سیوان شو نو تین دونه چې او ست په خپل ځګي بس ګوره 7 او 7 دوه دی نو د دې مونږ کو پرایم نشو ولا دغه چې 7 او 7 دوه دی دا په 7 دوه تقسیمېږي نو په 7 باندې تقسیم کو 1 7 7 دو په خپل ځګي او 1 7 7 بس د دې د 1 نه علاوه د دې بل انسان نشته چې هغه دوی تقسیم کی نو د دې کو پرایم وای دا نور نه تقسیم نور نه کو نور نه تقسیم او وځه اخیرنی سټیپلر راځو چې دا ملټیپلای آل دیز پرایم نمبرز دا ټول کوم پرایم نمبرز چې دي دا وه تقسیم کو ملټیپلای وي وو نو ال سی ایم زمون سره راشي سب راشي 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 7 ضرب 2 دله ټول له بازار ورکو 2 دني 4 4 دني 8 8 3 24 24 دني 48 او 48 له په 7 کې زره ورکو 70 56 5 اصل او 7 4 28 او 5 33 نو ستراله 336 دي دا زم انسر راغی ان شاء الله سګران وګینی او امید لرو چې پوښښو وي که بیا هم صحیح نو فیډبیک مونږ له راکول شي والسلام